کلاشان وای زمنګ سیمه ته خلک د چکر لپاره نه بلکې د ناوړه شوق پوره کولو په نیت راځي. سلامونه می قبول کړئ دوستانو په یو نوې ویډیو کې درته خرغلاست وایم. د ویډیو لمخې زمنګ چینل ضرور سبسکرایب کړئ. د پاکستان چترال اړخته د کلاش سیمه نوم به مو اوریدلې وي او هم به لریواجونو خبر یاستي. کلاشان د سکم سلور زرو تنو په تعداد کې په دغه سیمه کې جون کوي. د کلاشانو مشهور جشن چې په کال کې یو ځل ترسره کیږي دوی پکې ګډیږي او نور قسمه قسم رواجونه ترسره کوي. له همدغه وجې دغه کلاشانو د ټول پاکستان سوچ د دنیا د مختلفو سیمو د خلکو نظر ځان ته راړولې دی. دغه جشن چې هر کال ترسره کیږي د جوشی په نوم یادیږي. دغه جشن ته خلک د پاکستان او د دنیا له هر ګوټ نه راځي او خوندونه اخلي. د کلاش خلک ولې ګیله کوي او غوسه دي؟ د کلاش خلک وایي چې موږ ته خلک د ساروو په شان نظر کوي. خلک چې دلته راځي نو زموږ داسې تماشه کوي لکه موږ چې د ځنګل ځناور یو. اوس موږ له دې خلکو نه نور تنګ شوي یو. دوی دا هم وایي چې زموږ په باره کې خلک داسې خبرې کوي چې ګینې کلاشیان ډیر آزاد خلک دي او یو بل سره ناروا اړیکې ښه په آزادانه ډول ترسره کوي. خو داسې نه ده، دوی په همدې خبره نور هم خفه دي او غوسه هم دي. دوی وایي خلک زموږ باره کې داسې خبرې کوي چې که د هر چا خوښه وي کلاشیانو سره ښه په اسانه واده کولی شي. خو داسې نه ده، د کلاش خلک وایي زموږ په باره کې دا ټولې خبرې دروغ دي او سخت خفګان یې په دې اړه څرګند کړی دی. کلاشیان وایي چې خلک زموږ باره کې د خپل ځان نه کیسې جوړوي چې هیڅ حقیقت نه لري او په دې کیسو سره د نورو خلکو ذهنونه زموږ په باره کې ګډوډوي. او خلک چې داسې خبرې واوري نو بیا زموږ علاقو ته په دې خیال راځي چې ګینې کلاشیانو جنکو سره ناروا اړیکې جوړې کړو او د هغوی له ښکلا نه برخمن شو. خو سیلانیان بیا دا تور دروغ بولي او وایي چې موږ د کلاش د خلکو د رسم رواج نه د خوند اخیستو په خاطر د دوی علاقو ته په چکر ورځو او کوم ناوړه هدف نه لرو. خو د کلاش خلک بیا وایي چې په چکر راغلي خلک زموږ د اجازې نه بغیر زموږ تصویرونه اخلي چې دا موږ ته ډیر زور راکوي او زموږ غوسه لا راپاروي. او وایي که دا خلک زموږ فرهنګ ته او موږ ته په درنه سترګه ونه ګوري موږ مجبور یو چې له خپلې علاقې نه یې وباسو. دوی وایي چې موږ په چکر راغلي ټولو خلکو ته عزت ورکوو خو دوی له هم پکار دي چې زموږ د خلکو او زموږ د رسم رواج درناوی وکړي. د یادونې وړ ده چې دغه قبیله مخکې په کشمیر همالیا او د افغانستان شمالي سیمو کې هم اوسېدل خو اوس بیخي راکم شوي او محدود شوي دي چې ټول ټال شمېر یې سکم څلور زره دی. کلاشیان وایي چې موږ یریږو چې زموږ رسم رواج ورو ورو په ختمېدو دی. دوی وایي چې موږ د مړو ښخولو د ودونو او نور رسم رواج ترسره کولو لپاره پیسو او نورو امکاناتو ته ضرورت لرو چې د پیسو د کمښت او د نورو امکاناتو د کمښت له کبله موږ خپلو ځمکو او نورو قیمتي شیانو خرڅولو ته مجبوریږو. کلاشان سپین ښایسته خلک دي چې ښکلې سترګې لري او طلایي یعنی زیړ ویښتان لري. په همدغو صفتونو له نورو خلکو جدا ښکاري او اوس مهال د دوی شمیر سکم څلور زره تنه دی. دوستانو دا د کلاشانو په اړه معلومات چې تاسو سره مو شریک کړل. په دې هیله چې ویډیو به ستاسو خوښه شوې وي نو ضرور یې درسره لایک کړئ او له نورو په زړه پورې او ښایسته ویډیوګانو لپاره درسره هم زموږ چینل سبسکرایب کړئ. ډیره مننه.